دوستانو مخکې د پروګرام د کتلو څخه تاسو کولی شئ چې یوټیوب ته لاړ شئ. یوټیوب کې په پښتو تورې کې ولیکئ کونړ انځورګر، نو راسن بم زمون چینل ته راولي. کولی شئ چې دلته نورې مختلفې ویډیوګانې دا هم وګورئ او د دوستانو سره شریک کړئ. خو مخکې له دې نه چې دا پروګرام وګورئ، نو لومړی لاړ شئ زمون چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب نو وروسته تاسو کولی شئ چې دغه ویډیو چې تاسو یې ګورئ د نورو دوستانو سره هم شریک کړئ چې ټولو دوستانو ته ورسیږي. مننه. ګران لیدونکو، نن هم د انتخاباتو په هکله د یوه کمیشنر حبیب رحمان ننګ سره د انتخاباتو د پایلو په هکله مرکه کړې. افسر کې هم ترې پوښتلی دي چې د انتخاباتو پایلې څه رقم شو او نور ملت د صبر کاسه نسکوره شوې ده، نو دی په خپله په دې هکله تاسو ته معلومات درکړي. الرحمن الرحیم، ورونو د دغه انتخاباتو پایلې ډېرې وڅټېدلې او سپینې تورې څوک نه ویني. ما اوس د عبدالملک دی که زرملک دی، د دغه شرکت مې دواړه انجینران لوستلي دي. چې تاسو خفه نه شئ، خیر چې رایې وڅټېدلې، دای به تورې رایې جدا کوي او دای به سپینې رایې جدا کوي. دا دواړه ډېر هوښیار دي او دا په دې کې داسې سیستم شته دی چې ډایرکت دغه رایې سرور ته جمع کوي. اوس به دلته ګورو ملت به ورته ګوري د چا چې رایې ورکړې د هغو رایې دی ته په لاس باندې ورغلي دي. اوس تاسو قضاوت دلته به رایې ګورو، سپینې تورې به جدا کوي. اوس به ورته ګورو رایې. محترم ننګ صاحب، پایله به څه وخت اعلان شي؟ دلی وروره رایې اوس حسابېږي، نو ګورو به چې سپینې رایې تورې اوس جدا کېږي او بټون کوي اعلان صحیح شو. باتور جان راشه، توره رایه سپینه رایه سپینه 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 توره رایا توره رایا سپینا رایا سپینا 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 رایا سپینا بچه سپینا رایا توره رایا سپینا رایا سپینا سپینا رایا توره. او جنگ بنا که جنگ بنا که گوره مانای بی داس بنا ویچه دای وانا مانای دیار داس شد تو چوده بیاد توری دی توره بنا خوره تا با پکا سپینا خوره سپینا سپینا توره رایا سپینا رایا سپینا و توره توره رایا خو صحیح شد.